الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، نسألون جوابون الدريم نشتس الله بتوفيق سر شروكو والله سبحانه وتعالى مغلى توفيق راكي دا علم دا طلب كولو، والله سبحانه وتعالى مغلى توفيق راكي دا قرآن او دا حدیث دا ذکر. اولنی سوال من سر بدی نشست کا غدا دی چرا صلاة الكسوف طریق سدا؟ الجواب باللہ توفیق غدا دی چی کسوف او خسوف دا باربی کی نور یا سپومی توری دوتا ہوئی. زمان خلق چوی تندر نیولی دست پومی تندر نیولی این طور شیر او داغی جغرافی اسباب مشتی، طبیعی اسباب مشتی. یو سبب داغی داده چه اللہ سبحانه وتعالی بی خپل بندگان یاری. او زکر حدیث کی رضی بسیعی بخاری سی مسلم کی لحدیث تی ابو مسعود الانصاری دین روایت تی رسول صلی اللہ علیہ وسلم وی ان الشمس والقمر آیتان من آیات اللہ. انور اسپومی دا اللہ پا نخو کے نخی دی یخوف اللہ بیهما عبادہ اللہ پا دی من دخل بندگان یاری. و انہما لا ینکسفان لموت احد من الناس. او دا لچا دا مرک دلا سنتو ری پا کم ٹیم کی جی دا رسول صلی اللہ علیہ وسلم پا زمانے کی دا نور تور شو نو پا ورزو کی در رسول صلی اللہ علیہ وسلم زوی ابراہیم مرشیو. نو دا وقت دخل کو دا عقیدہ و بجاہلیت کیم داوی چی دا نور و سوامی جی توری گی نچتا دیو غٹ سڑی دا مرک دلاس. نو رسول صلی اللہ علیہ وسلم دا عقیدی ردو کو چی دی سر تعلق نیشتی پا دی بنا اللہ یراول کی فیدہ رائیتو منہ شیئن فصلو ودعو اللہ حتی یکشف ما بیکو. نکچر تدیسی تاسو وینی چی نور تورشی یا سپومی تورشی نو بے موز کوئی دعا گانی دا اللہ نگواری تردی چی لگا مصیبت و دا عذاب اللہ تاسو نلری کی. بلی روایت تاغم بسی بخاری سی مسلم کی دا ابو موسیٰ شعری رضی اللہ عنہ ابو موسیٰ شعری رضی اللہ عنہ وی خصفت شمس وی دا رسول سن پا زمانے کی چی دیرنو دا نور تورشی و فقام النبی صلی اللہ علیہ وسلم فضی عن یخشا ان تکون الساعة. رسول صلی اللہ علیہ وسلم پاس سے دی یری پا حالت کی او دا دین یری دو جی کسو قیامت را گئی. او دا دا افسوس خبر دا چی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دین یری یا منگا دی نیری ہو منگا دا عام خبر اخکاری چی نور تورشی اسمومی تورش حالانکہ پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ویرد آگوی کسو قیامت را گئی. فأتى المسجد من رسول صلى الله عليه وسلم جمعة فصلى بأطول قيام وركوع وسجود رأيته قط يفعله. رسول صلى الله عليه وسلم أوجد منزكو باغيك أوجد قيامك أوجد تلاوة ركوع وسجدة أو ديسي أوجد منز ما تتوي رسول صلى الله عليه وسلم نولي يا رسول صلى الله عليه وسلم أنزلنا بعد خد بوكرو باغيك هذه الآيات التي يرسل الله لا تكون لموت أحد ولا لحياته. دا نخي كم تاسويني ندا دلیل پر ندی چی سوک مر شویده یا سوک پیدا شویده ولیکن یخوف اللہ به عباده مگر اللہ پا دیمان اخبر بندگان یاری. فإذا رأيتم شیئا من ذالک ففزعو الى ذکره ودعائه واستغفاره. نکتاب سوچتا دیس سویده نبیا منزکو یا اللہ یادوی دعا گانی غوارد اللہ نو بخانی غوارد اللہ سبحانه وتعالی. یو غر سبب غداده چی اللہ سبحانه وتعالی دید اللہ سر اخبر بندگان یاری. او زمان پا دی وقت که خدا بار بار کیگی و پنیجدی نیجدی وقتونو کیگی دلیل لی پا دی بانی چی زمان گناهون دیر دی و دا اللہ سبحانه وتعالی نفرمانی دیر شیئے. بیا دی دا منزه طریقه دا او منگ دا بلوغ المرام درسونی چی کم کردی اگا واری باکی ما تفصیلن دا دی طریقه زکر کردی دا خودلتا پا اختصار سراغ داری چی دو رکات امونز بکی نو تکبیر تحریمه بوی دا غیر نباد با دعای استفتاح سبحانک اللهم یا دا غیر بزی چی کم نور دعاگان را گلی. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم سورہ فاتحہ بوئے اور آگے نماز با تلاوت کے اوگت تلاوت بکے خوگت اور بیا با رکوع لیلارش اور رکوع نجرہ پاسی بیا با سورہ فاتحہ بے بسم اللہ الرحمن الرحیم و سورہ فاتحہ بشورو کی اور بیا با تلاوت کی
اوجد تلاوات بوجه خش دي اولاني لك كمي وبركوع لعرش ولا ركوع بمخو قدر ركوع كي خش لا اولاني ركوع لك كمي بيجي ركوع رب عزيز دارتين كي مخو قد ودري بيابا سجدو لعرش دو سجدو بوكي بيابا رب عزيز سورة فاتحة بوجه وتلاوات بوكي خد دي مخكيني ركوع تلاوات نبي لك كموكي بيابا ركوع لك بيابا رب عزيز بيابا سورة فاتحة بيابا تلاوات شروكي بيابا ركوع كي بيابا سجدو لك چې دغه مخکې سجدونه لږې لنډ وي او بیا به سلام وګرځي. دا طریقه ده د صلاة الكسوف چې چا کړی هغه ته به ښه معلومي. خو د افسوس خبر دا چې زمونږ ډېر خلک یې نه کوي، اکثر به کوي زمونږ په مذهب کې نشتي. اگر که په مذهب محمدي د رسول الله سلم په طریقه کې شتي، خو چې زمونږ ملیان یې نه کوي نو موږ یې نه کوو. د دې دلاسه زمونږ عوام خبر هم نه دي او بس بې دینه په دې عربو پورې خاندي چې کله دا مونځ کوي دوی بل څه کار نشته خو هر وخت کې مونځ کوي. او دا دلیل دی په دې باندې چې دا خلک په دین پوه دي او موږ نه یو پوه. او دلیل دی په دې باندې چې موږ الله سبحانه وتعالی لري یو یریږو نه. نو په دغه ټیم کې دا اوږد مونځ دي لپاره چې الله سبحانه وتعالی دې عذاب نه موږ بچ کړي. او په دې باندې دلیل دی د عائشه رضی الله عنها روایت دی په صحیح بخاري او صحیح مسلم کې شته چې خسفت الشمس في حياه النبي صلی الله عليه وسلم د رسول الله په ژوند کې نور تور شو. فخرج الى المسجد رسول الله جمعات توته فصف الناس وراءه. وخلق برسول الله شاته وديد فكبر فقرأ النبي صلى الله عليه وسلم قراءة طويلة ثم كبر فركع ركوعا طويلا ثم قال سمع الله لمن حمده. وبعد آخره بردا طريقة بيان كليك من جماعة وستبيان أكلا بعد آخره كي عشر هويت فاستكمل أربع ركعات في أربع سجدات. ورسول الله صلى الله عليه وسلم سلور ركوعاني وكلي بدو ركعتنكي أو سلور سجدي ودود بسجدي خشتي أو دا ركوعاني دو ركوعاني بأولاني ركعت كي دو ركوعاني په دې دویم رکعت کې. دا طریقه ده د کسوف یا د خسوف د منځه والله اعلم. د هغې نه بعد سوال دا دی چې یو سړي پینسي په ګیټو له پاسه وي، پرتوګې په ګیټو له پاسه وي، یا پینټ یا لنګ، د دې د لاسه دا اودس ماتیږي او که نه؟ الجواب بالله توفیق هغه دا دی چې په سنن ابي داود کې امام ابو داود رحمه الله دا روایت راوړی د ابو هريره رضی الله عنه وي چې بینما رجل یصلي مسبلا ازاره، یو سړی مونځ کو او دا پرتوګ یا دا لنګ یې په دې ګیټو له پاسه. اذ قال له النبي صلى الله عليه وسلم اذهب فتوضا. رسول الله ورته لاړ شه او اودس وکړه. بیا رسول الله په آخر کې وویل چې کله دې تپوس وشو چې یا رسول الله ته ولي داسې وویل وانه كان يصلي وهو مسبل ازاره وان الله لا يقبل صلاه رجل مسبل ازاره. د چې مونځ کو نو په ټیم کې د لنګ د ده په ګیټو له پاسه و الله سبحانه وتعالی دې سړي مونځ نه قبلوي. دا حدیث سنن ابي داود کې دی خو سندن دا حدیث کمزوری دی او شیخ الباني رحمه الله هم دا کمزوری کړی دی په ضعیف سنن ابي داود کې. نو صحیح خبره دا ده چې کم سړی په داسې حال کې مونځ کوي چې پینسې د هغه په ګیټو له پاسه وي نو دی په ګناه کبیره کې اخته دی. مونځ یې وشو سره د دغې ګناه کمه چې په ده باندې ده. نو د بعضو خلکو د پینسې بره ساتل خصوصا زمونږ د ملکونو چې کم خلک دي او بعض مولیان صاحبان او مفتیان هغوی دا خبره دې پورې خاص کړې ده چې دا پینسې به بره ساتي د منځه په ټیم کې یوه. دویم وایي چې د تکبر د لاسه یې نه راکاږي نو بیا هېڅ خبره نه ده، بیا راکاږه مزې کوه، خو دومره دی چې د تکبر د لاسه به یې نه راکاږي. او دا خبره کمزوري ده. حدیث کی درازی رسول صلی اللہ علیہ وسلم ما اسفل من الكعبین من الازار فهو فی النار. چی با گیتو بانے پرتوگی لنگی کا پینٹیو کا ہر شئی ندخ پی با دا گیتو با دا قیام بورز با جہنم کی. دا عام حدیث دے، عام حدیث دے. علماء دیتا گناہ کبیرو دا گناہ وڑا گناہ امن دا. امام زہبی رحم اللہ کتاب لکلے با دی غٹ گناہونو بانے بھائی کیو دا گناہ شمار کرے چی دا غٹ گناہ دا. او دا کمزوری خبر ده چې دا تکبر دلای سي نه کوي کوه نه. سید حدیث کې وعید راغلی د خلکو لپاره خاص کمی چې تکبر دلای سي کوي، کمی چې تکبر دلای سي کوي نو د ګناه خډبلی یو خو دې ګناه وکړه دوی به دې بګي تکبر هم وکړو نو ځکه به د هغوی وعید ښه سختي. حدیث کې راځي چې درې کسان دي الله به ورته نه ګوري نه به ورسره خبرې کوي قیامت پورې نه به د ګناهونو نه پاکوي. یو پکې هغه دی چې خپلې پینسې راکاږي په ځان پسې د تکبر د لاسه. دا بعض علما وایي چې نه دې کې مسله د تکبر ده، بس چې تکبر نه بیا کوه نه. او دې بل طرف ته حدیث عام دی، دې بل طرف ته حدیث چې دا هغه عام دی.
نو صحیح خبر دار چې نارینه دی به خپلې پینسې د ګیټو نه بره ساتي. ګیټو نه بره ساتل واجب دي، او نیم پړکي پورې رسول دا مستحب او سنت طریقه ده. رسول سمو عزرة المؤمن الى نصف الساق، د مسلمان پینسې پرتوګ لنګ پینټ ثوب چې هر شی دی د نیم پړکي پورې، او بیا د هغې نه پکته د دې ګټۍ پورې جایز دي. چې څومره کته کې هېڅ خبره نه ده، که د ګټۍ نه معمولي بره کې هېڅ خبره نه، خو د ګټۍ نه بره کول دا واجب دي، او غوره د نیم پړکي پورې. نو دا خبره یاد ساتئ چې دا کمزوري خبره ده چې دا تکبر د لاسه نه بیې کوئ. بله خبره دا ده چې ګوره، رسول اسلم چې کله دا حدیث وی او دا خبره وکړه، د رسول اسلم بیبیانې په دې ویلي دي چې دا حکم کسو د زنانو لپاره هم دی. موږ دې ځان وباسو راوباسو په دې چې تکبر پکې دی او که نه دی، او هغه زنانه په ځان ویریدي او پکې دا سوچ ونه کړو چې تکبر دی که نه. نو د رسول اسلم بیبی ناسته وی، یا رسول الله زنانه؟ رسول اسلم وی نه نه، زنانه خو به یو لیش په ځان پسې راکوي. هغې وی، یا رسول الله یو لیش؟ یعنې دا یو لیش هم هغې ته کم ښکاري. رسول اسلم ورته یو سنګل دی راکاږي په ځان پسې، دې نه دی نه زیاتی. نو په زنانه او په سړي کې ظاهري فرق دا دی، یو چې سړی به پینسې د ګیټو نه بره ساتي او زنانه به په ځان پسې راکاږي. اگر کولی اعوذ بالله، نن سبا حالات الټه دي، زنانه بره ساتي او برای نام چې کوم ځوانان دي هغه په ځان پسې هغه راکاږي. الله دې صفت نه مونږ ساتي، والله اعلم. دریم سوال د هغې نه بعد دا دی چې کله مور او پلار وایي چا ته د یوې خبرې ووایي چې دا کار داسې وکړه او دوی به غلط وي، او د دې کار نه کول حق وي، او که دا خبره ولا نه مني نو بیا دوی خیرې کوي، آیا دا خیرې د دوی قبلیږي او که نه؟ جواب د دې مسلې وبالله توفیق هغه دا دی چې دې کې شک نشي چې د مور پلار دعاګانې د مور پلار خیرې دا قبلی الله سبحانه وتعالی. حدیثونه دا خبره ثابته ده، د مور پلار ډېر اوچت مقام دی، نو کوشش دا کوي چې د هغوی دعاګانې حاصلې کړي او د هغوی د خیرونه ځان بچ کړي. او مور پلار له پکار ده چې بچو ته همیشه دعاګانې کوي، خیرې دی او ته نه کوي. حدیث کې راځي رسول صلی الله علیه وسلم خپلو بچو ته خیرې مه کوي، الله به یې قبول کړي، بیا به خفه. او دا زموږ په دې پښتنو کې دا عادت ډېر دی، خصوصا په زنانو کې، اگر که په سړو کې مشتي چې د دعا نه زیاتې خیرې کوي خپلو بچو ته. او دقی دی خصوصا د زنانو په خوله باندې دغه ټکي پراته، الله دې وشرمو، الله دې ملامت کو، الله دې ستړی کو، الله دې ذلیل کو، الله دې دسې کو دسې کو. بیا دا بچی ټول عمر له دې ګرځي د خلکو نه تپوسونه کوي، دی نېغې لارې ته نه راوړي، څه ورسره وکړم؟ نو خو تا ورته خیرې کړې به قبولې شوي که نه؟ تا ورته خیرې کړې به قبولې شوي، نو اوس بچې ګرځي علاج ولا کې. او په دې اخله دا عرب ډېر پوه دي، د دوی زنانه د دوی نارینه د دوی په خوله باندې دا دعا خو غالباً وي، الله دوی ته هدایت وکړي. نو که ډېر غټه غلطي مو کړي، الله دوی ته هدایت وکړي، بس هدایت وشي خبر حل شو. زمونږ وایو الله دې ملا ماته کړه، یعنی یو خو دې دا کار غلط وکړو، په دې لپاس دې الله ملا ماته کړه، او الله دې ذلیله کړه، الله دې ستړی کړه، الله دې وشرمه، الله دې دسې کړه، دغه کړه. دا د بېدینه مور او پلار کار دی. مور پلار ته پکار چې بچو ته دعاګانې کوي او خیری دی ورته نه کوي. بیا دې رور دې سوال نه راځي، هغه ده که اوس پلار یو بچی ته یو کار وښایي چې دا وکړه. مثال ته دا خپله ښځه طلاقه کړه، ولې وجه څه ده؟ وجه داری چې د مور پلار نه ده خوښه، نور څه عذر نشتی. ښه جنۍ ده، ښه دیندار ده، ښه کار کوي، ښه خدمت کوي، خو بس د مور پلار ورسره نه لګي، طلاقه یې کوي. هغوی زه نه طلاق وم، او دا خبره صحیح ده چې نه به طلاق یې. نو هغوی چې ته زمونږ خلاف ورزي کوې، نو الله دې دې شي کوي. ته یېرېږي چې مور پلار ته خیرې کوي، نو څه وکړم؟ نو دې څه خو ته د مور پلار د خیرونه چې یېرېږي، دغه هم یو انسان دی، د ده سره خو ظلم نه شي کولی. که دا هم د چا بچی دی، څوک دې خفه کېږي، د هغې هم په سینه کې دننه زړه پروت دی. نو څنګه ته د مور پلار د راضي کولو لپاره ظلم او زیاتی کې، د مور پلار د راضي کولو لپاره د الله نافرماني کې؟ نه. حدیث کې راځي لا طاعت لمخلوق فی معصیت الخالق، د مخلوق خبره به نه منلی کېږي د خالق په نافرمانۍ کې. دا مخلوق ته هر سوز کې. نو مور پلار اوس یو مخلوق دی، او دوی تا ته وایي چې مثال کې ګیره لرې کا، یا تا ته وایي چې د دیندارو خلکو سره مه کښېنه، یا دا چې مونځ اودس مه کوه ډېر، یا دا چې دا دین پرېږده او خپله مزدوري کوه،
یا دا چې خپله ښځه طلاقه کا، یا دا چې کور ته ټی وی راوړه، یا دا چې د پردۍ زنانه په دې کور کې دي تر دوی سره لاس میلاوهه، ته دوی ته په خیر وایه، ته دوی سره کینه ګپ شپ لګوه، په دې ټولو خبرو کې د مور پلار خبره سره د احترام هغه به نه منلی کېږي. که دوی خیری ټول عمر لکې د مرګ پورې الله یې نه قبلی. خیرو د قبلېدو دا مطلب خو نه دی چې دوی به په ظلم یو خیری به کیا به هم قبلی، شریعت خلاف خبره به یو دوی وی نه منله خیری به کوي نه کوي، د خیری هېڅ خبره ده. که د مرګ پورې خیری کوي الله سبحانه وتعالی دا خیری دا نه قبلی، ځکه چې دوی کې دا بچی په حق دی، او کوم کار چې په حق وي، کوم کار چې حق وي ما هغه کوه، کوم کار کې چې مصلحت وي هغه کوه. مور پلار که په دغه ټیم پوه نه شي او خیری کوي کوي دي، ته په طریقه باندې پوه که چې ستاسو دا خبره غلطه ده، د قرآن او حدیث خلاف ده، د معاشري خلاف ده، د ذهن خلاف ده، په طریقه پوه که کینه اوسره، او که دا خیری کوي نو کوي دي، دا خیری الله سبحانه وتعالی نه قبلی، والله اعلم. دغې نه بعد یو ورور سوال کړی، دغه دا چې زما عمر 20 کاله دی او علم شوق مې ډېر زیات دی، او پلار راته دا وایي چې ستانه عمر تللی علم ته نشي طلب کولی او خپله مزدوري کوه. آیا مزدوري او علم طلب کول د دواړه یو ځای کېږي او که نه کېږي، او د پلار خبره به منلی کېږي او که نه به منلی کېږي، او دغه کې درېیم دا چې په دې عمر کې علم کېږي او که نه؟ جواب بالله توفیق ده. هو دغه سوال له جبري کې ډېرې خبرې راځي. سبحان الله، د بیجي نه مور پلار بچي ته وي تا باندې وختلی، او دسې ورته نه وایي چې د مزدوري وخت دنه تللی. که دې د 500 کالو شي او د 200 کالو شي، نو هم دا پلار ورته په ټلیفون نصیحت کوي وي مزدوري ښه مضبوطه کوه، لکه 200 کالو سړي نه خو مزدوري وختلی نه نه، مزدوري خو د قبره پورې وي. نو دغه شان دا دین د قبر پورې دی، د دین دپاره خاص وخت نشته. علم طلب کول د یو عظیم عبادت، او په دې کې دنیا دلایل په دې خبره من قرآن حدیث نه چې هغه الحمدلله زه په زه ما بیان کړي، او ما یو بیان په دې باندې کړی د علم او د علماو فضیلت هغه واوري. خو صرف یو دغه کافي دی زموږ دپاره چې کوم حدیث امام ترمذی، امام ابو داود، امام ابن ماجه راوړی، رسول صلی الله علیه وسلم وایي: من سلک طریقا یبتغی فیه علما سلک الله به طریقا الی الجنه. څوک چې یو لار ونیسي دې لپاره چې علم پرې طلب کوي، الله دې سړي ته جنت لار اسانه. وإن الملائكة لتضع أجنحتها رضا رضا لطالب العلم، أو ملائكة لخبر وزير غوري لطالب علم ته لدينا بأرش لدينا رزيد لإكار دراسة. وإن العالم لا يستغفر له من في السماوات ومن في الأرض حتى الحيتان في الماء، أو العالم دبارة طول مخلوقات بخاني غوري بأسمانون كي لك بزمك كي تردي چه ميان پا وبوك وميگي پا سورو كي العالم دبارة دعاني غوري. وفضل العالم على العابد كفضل القمر على سائر الكواكب، او د عالم فضیلت په عابد باندې، په عام سړي باندې نه، په عابد باندې د عالم فضیلت دي، سړي لکه څنګه چې د سپوږمۍ په ستورو باندې دي. ان العلماء ورثه الانبياء، رسول سمي علماء وارثان دي د پیغمبرانو. وان الانبياء لم يورثوا دينارا ولا درهما انما ورثوا العلم، او پیغمبران په میراث کې درهم او دینار نه پریدي، روپے اور یال او ڈالر انہیں پر خود، انما ورث العلم فمیراث کے علم پر خود، فمن اخذ به اخذ بحظ وافر، نو دا میراث چات ملاوی بڑی غٹ قسمت ہوتے ملاوی. دغه حدیث کافی ہے، نو دی کی شک نشتی جی علم طلب کولو غٹ عبادت، او بی دی کی شک نشتی جی دا علم طلب کولو خو وقت چی دا غدا اوڑکے عمر و کم عمر دے، زکی چی دی سے ولی کی گیا علم فی الصغر كالنقش على الحجر، فورو كوالك علم كول دي لك بكاني كي تسري لك لوكي بكاني كي تنقشو بسويت راشو ويلك بابا كل با نختمي. والعلم في الكبر او با عمر چلي زياد سبايك علم كول كالنقش على البحر، لك با درياب باني چلي كلك ناغت انجي جينا ضروراني خدا غيدا مطلب نري چې دې سړي نه عمر اوړوکوالي کې علم طلب نه کوو، بس دی بیا علم نه طلب کوي نه. واعبد ربک حتی یاتیک الیقین، عبادت به د مرګ پورې کوي. او ملک صاحب مخکې ته استاد حدیث چې وي، نو ما وی ما دا علم هم یو غټ عبادت دی، نو د عبادت لپاره خاص وخت نشته.
داخله ضرور د دوی شو کال دوی شو کال عمر سه عمر ده سه عمر ده دوی شو کال چې د پلار ته توجه به تابه وخت لې ډیر شکل بعد سلوی شکل بعد علماء چې د علمونه شروع کړی بای به تاسو ته مثالونه به ذکر کوم خدای نه مخ کې د ساتي د رسول صلی الله علیه وسلم کوم صحابه کرام ایمان راوړل غالبا په هغه کې د عمرونه ډیر او د نوی زمونه وخت لې وګوره ابو بکر صدیق رضی الله عنه چې کله پر رسول باندې ایمان راوړو تقریبا د عمر سلوی ښکاله او اعلم الامه د پیغمبر نه بعد په دې امت کې پوه انسان ابو بکر صدیق رضی الله عنه او سلوی ښکاله بعد هغه علم شروع کړی بیا راشي په عمر بن خطاب رضی الله عنه تقریبا دیرش کالو په عمر کې مسلمان شه بیا راشي پر نور صحابه کرامو پسې ابو هريره رضی الله عنه وګوره چاغه عمر قبلونو سکم دیرش کله تقریبا د خو شا کې وو او وګوره دغه دی علم ته د حدیثونو چې کوم هغه کړي کوم را نقل کړي او دا پلار الله دې ته هدایت کې دیرش کالو ماشوم ته وی وی تابانی وخت لري څه شي وخت لري خو دا باز مور پلار د دین سره شوق نه خو اوس دا بچی ته پیسیم ګټي خپل دینداریم کې خپل دین مې ځکه په دد دانه تیریږي چې دیوري دین یې ځکه یعنی صرف خپل مزدوري کو دا دین پر لري دا لسته پیسې درلېږي ته بدل وګی نه مړکیږي ته ته وسته پیسې ملاویږي خو پرې دا دین یې ځکه چې دې کې کنه ګور دي علماو ته یو په دې امامانو کې غټ امام د دین په مشرانو کې غټ مشر اسبغ رحم الله المالكي درشان القفال الشاشي امام ابن حزم دا ټول هغه علما دي چې دوی وروسته علم شروع کړی مشهور عالم او مشهور امام الامام الجليل ابو بكر القفال رحمه الله دا غته قفال په دې ویل کې چې د ټالی جوړولې نو باقي باندې مشهور شه وې د په اول کې د ټالی جوړولې او ډیر سخت ذهینو د شي ناشنا ناشنا طالب جوړولې چې خلک بہت حیران نو یو ورځ مې د خپل ځان سره سوچ وکړ زما عمر ډیر ښکاله و ټکې نه دی ویل هټ ټکې او ډیر ښکاله عمر و چې دومره ذهین مو د ذهن زما ټول په دې کار کې لري د هله ولي نه زده کوم ډیر ښکاله بعد هغه بد علماء سره ملاو شو دا غو سره کېنه ستو دا غو نه کتابونه و یو هغه انسان چې الله سبحانه وتعالى د ستوري جوړ کو ډیر ښکاله بعد علم شروع کړي امام ابن عقيل رحمه الله وي واني لاجد من لذه الطلب وانا ابن الثمانين ودي اتيك كرج اتيك العمر ده خبره وكله ودي اتيك لو بدي عمر كي جدا علم الطلب كله سمر خن ما تملاوي يعني ده باغ وقت كي منو كرج رسلو يستو كالو موي سمر چي بدين كي نوزي دمر بدل خوان در كي دغشان مشهور انسان په امت کې امام فضيل ابن عياض رحمه الله دا غل وغل بصیر علام النبلاء کې امام ذهبی دا واقعه راوړی ده چې دا ډاکیه چولې شوکی به کولې کورونو ته بننه وته د شپې نو پیر کور ته ورننه وته چې څنګه ورننه وته حالت سو کولاړو مونږی کو تهجدی کول او دا آیت وی الم یأنی للذین آمنوا ان تخشع قلوبهم لذکر الله آیا هغه وخت نه دی راغلی چې د دې مؤمنانو د زړونو نرم شي د قران پجڑا شو کینستو و یا رب قد آنی اللہ و یا غو خراغلے توبے ویستا اللہم انی قد توبتو الیکو یا اللہ تاتا میں توبو ویستا او زمان توبت دادا چیزا با دا مرگ پوری دا کعبی پا خواہ کینا سیما او بے دا مرگ پوری بزان بانی دا اللہ سبحانہ وتعالی دا کور لازم کو علم کو اللہ تیر اسمانی و ستور جو کو دا کو او غا علم کو اللہ کم جیتا ورسو توبے ویستا اللہ دا ہدایتو کو او دیر دویش تو کانا لکتو ایتا باری وقت لے دغشان پا علمو کی مشہور علم حافظ عیسیٰ بن موسیٰ ابو احمد البخاری الازرق امام زہبی ہوئی پا تاریخ الاسلام کی ہوا امام عصری ہی تقبل زمانی امام دا او دو مر دیر زیاد لاغین بعد علم شروع کرے دغشان امام بن حزم العز بن عبدالسلام او کزرگ تفصیل کی ورش بنا خبر براندی رو کدشی ریسو علماء مشہور دا امت او غوی دا علم ورست شروع کرده دیکی سا شک نشتی چی پوڑو کوالی که خبر یادیگی خوا او چی عمر دیر شی بیا سڑے پا خبر بانی پویگی خوا
نو چې کوم سړی په وړوکوالي کې مسلې یادې کی او چې لوی شي بیا به پوه شي د دغه بیا تپوس مه کوه. هلته خبره ورته یاد ده اوس مې پوه هم شو. خو د هغې دا مطلب نه دی چې یو وخت نه لاړ یو بس لاړ. عبادت دی که نه عبادت لپاره خو خاص وخت نشته. د ورور ته زموږ د نصیحت دی چې خپل د علم طلب کول جاري ساته، د علماو مجلسونه په ځان باندې لازم که، خپل علم طلب کوه. او حقیقي ځوانان هم دغه دي چې دین زده کړي، د دې امت خدمت وکړي، د مسلمانانو خدمت وکړي. او دغه ځوانان خو د پتیلې نه چې سر اوچتې لاندې دي پراته دي، دا کوم چې مزدوریانو کې ښځې او بچي ساتي، دا خو ډېر ښه دي. دوی څه کوي؟ ځوان خو هغه ځوان دی چې د اسلام خدمت وکړي، د مسلمانانو خدمت وکړي. که ځواني صرف دی چې بچي پیدا کړه، واده وکړه، دا خو بیا لږ د شمار خلک به په دې امت کې جابه ځوانان نه وي، نو ټول ځوانان دي. الله سبحانه وتعالى چې ورته ویلي دي: رجال لا تلهيهم تجارة ولا بيع عن ذكر الله وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة. الله وي سړي دي تجارتونه کوي، الله وي خو د تجارت ته منځنه نه دي منع کړي، د عبادت نه، د علم نه دي منع کړي. الله وي تجارت کوي. مکر دا شو د ورور سوال، هغې پورې مې دا ایت وي چې تجارت او عبادت جمع کیږي. د دې بعضو عوامو دا خبره ده، یا به دا کوي یا به دا کوي، مطلب د دوی څه دی؟ خپل خبره هم نه دي پوه. یا به آخرت کوي یا به دنیا کوي. نو دنیا کوه آخرت پورې ده، ظالم ده ته د مسلمانانو خبرې کوي، دې به خپل خبره هم نه دی پوه. دواړه کی دنیا به هم کوي، آخرت به هم کوي. آخرت به ستا چې دی اصل هدف وي، دنیا به دې ضرورت وي. الله سبحانه وتعالى په قرآن کې ومن يتق الله يجعل له مخرجا، څوک چې الله نه یریږي الله ورته یو لار وباسي. کوم سړی چې علم طلب کوي او د هغې سره سره مزدوریان هم کوي، الله ورته لار وباسي، الله ورته طریقه اسانوي، الله ورته په دې لږ رزق کې برکت اچوي، الله ورته په دې وخت کې برکت اچوي. من عمل صالحا من ذكر او انثى، الله څوک چې نیک عمل کوي، که دا سړی دی او که ښځه ده، وهو مؤمن او دی مؤمن، فلنحيينه حياة طيبة، الله موږ له ښایسته ژوند ورکوو. کوم سړی چې علم طلب کوي، کوم هلک چې علم طلب کوي، د هغې سره سره مزدوریان هم کوي، الله سبحانه وتعالی دلې یو ښایسته ژوند ورکوي. په دې ژوند کې ورته برکت هم اچوي. زموږ ټولو وروڼو او خویندو ته دا نصیحت دی چې علم طلب کولو کوشش وکړي، د خپلو علماو نه فایده واخلي، خصوصا کوم چې حق پرس علما دي. او دا زموږ د ټولو طریقه ده، اوس نه آشنا طریقه ده چې کله عالم زموږ سره یې او موجود یې، نو موږ سره د دې علماو قدر نه یو. کله چې په دې خاورو کې کیدار یو ویرو سم تکړه عالم او دیسې و او دغه و، نو پکار دی چې کوم وخت کې هغوی ژوندي، موږ د هغوی د علم نه فایده واخلو. او دا خبره کمزوري ده چې د علم دپاره خاص وخت. الله سبحانه وتعالى دې موږ له توفیق راکړي د علم د طلب کولو. والله اعلم. د هغې نه بعد سوال لري چې یو سړی مانځه ته ننوځي او د ده نه د جمعې یو رکات یا دوه شوي، نو دی به د آخرنۍ مونځ ډک کوي که تش کوي؟ الجواب بالله التوفیق. دا مسله بار بار زموږ خلک ته پوسي او د دې لنډ جواب یاد ساتئ. لنډ هغه دا دی چې ته جومات ته راننوځې، نو په ترتیب سره مونځ کوه. او ترتیب دا دی: یو، دوه، درې، څلور. بس خبره ختمه شوه. نه دا یو او دوه د ډک کی، درې او څلور د تشکی. دا کوم رکات چې ته د امام سره کې، اکه د امام دریم دی که دویم دی که څلورم دی، خو ستا څه دی؟ اولنی دی. دا به ډکي، دویم به ډکي، بیا دریم به تشي، څلورم به تشي. حدیث کې دا راځي، امام بخاري رحمه الله دا روایت راوړی دی: اذا سمعتم الاقامه، كلج تسوي اقامه ووري، فامشوا الى الصلاه ما انزل زي، وعليكم بالسكينه والوقار ولا تسرعوا. فتاسو دي سكينه وقار يتمنى ومن دي مواي يهديش كودا فايدرو دي من دي مواي اي باز خلق دا غير الطريقه دي من دي وي من دي بنوي. فما ادركتم فصلوا، كم نجي تاسو تملاو شغوكي، وما فاتكم فاتموا، او كم نجي دنا باتي شوي دي اغا بوركي. د دین علما دا فایده را وباسي: فاتمو، پوره کوي. نو یو شی چې پوره کوي هغه سړی مخې ته بوزي. و تا ته یو سړی چې دا بلډینګ پوره کا، بلډینګ څه کا؟ پوره کا. نو مطلب دا دی چې بنیادونه ستنې لا نه دي راختلي، ته د دویم چت نه شروع وکا. کیدی شي پوره کا مطلب دا دی چې لاندې نه د ویښ نه شروع وکا، بیا مخې ته خپل کار بوز.
کم علماء چی داوی چی نا دا موز با آخرنیش مارلی کیگی و بیدا ورستنی با ولنیش مارلی کیگی ناغوی و پی روایت کی دیس رازی چی وما فاتکم فقدو کم موز چی دن پاتشه داگه قضا را اگرزوی نوی قضا خود آقا شرا کردی جا مخ کی تلی خو صحیح خبر دادا چی سمر روایت چی راگلی غالبانو کی خدا تکی دفع اتمو یو دادا نوی سنت پلی حسر روایت پلی حسر دا تکی دا تکی نزور ورده دویم فائده بکی دارو دارا اشنا فائده دا چی فقدو مطلب دلتا دا نره چی قضا رو گرزوی فقدو پوره کئی فاتمو پشان و باقی باین دلیل لی قرآن نا دلیل داره اللہ وی فا اذا قضیتم مناسککم کل چی تاسو پوره کئی دا حج اعمال دلتا خدا متونه چی کل تاسو قضا رو گرزوی دا حج دا اعمالو دلتا قضا پا مطلب دا سده پوره کولو نکه دا روایت ردوانو که تکراون نشتی فقدو مطلب فاتمو ده نو صحیح خبر آقا دادا چی کم منستا دا امام سر رلاندی کو دا منستا اولنی ده کم چی دن پاتی ده آقا آخرنی ده والله اعلم دا غیر نبا سوال داده یو زنانوی چی زمان نکا چی کل ترلی که دا نباقی که زمان ولی چی ده آقا زمان ماماو او زمان پلار که نوالا ولتا جیتا که نو زمان داری لور پی نکا که وز پشکی اما نسو کو الجواب باللہ توفیق اگر داری چی دا نکا دا سیکی دور پر شرطونی دی اگر اللہ با توفیق سر الحمدللہ ما بیان کری نکا مسائل بای که ما تفسیرن دا خبری کری یو شرط دا نکا دا پر اگر داری چی با دی که با دا زنانا ولی ناسی یا با دا دی ولی وکیل ناسی او دا لک دا پارا ولی لازم نده دا جنی دا پارا لازم ده او دا جنی نکاح نکی گی بغیر دا ولی نا سنن نبی داود کی امام ترمیزی امام ابن ماجاو دی طول دا روایت راوڑ ده رسول سمیه لا نکاح الا بی ولی نکاح نکی گی دا خزی مگر دا ولی پا موجود گئی کی دا غشان پا بل روایت کی لازی امام احمد بن حنبل امام ابو داود امام ترمیزی را وڑای رسول سموی هر آغا زنانا نکحت بغیر اذن ولیها چی نکاح اکڑا بغیر دا ولی دا اجازتنا فنکاحوها باطل فنکاحوها باطل فنکاحوها باطل دری پیر رسول سم دا خبر کری او کم خلق چی دا خبر کری چی پا مذہب کی اوسرا دا دغه شرط نه دی راغلی د ولی د فقه په کتابونو کې احناف د فقه په کتابونو کې هغوی کولی شي نو په دې ځای کې زموږ دا ډېر پښتانه بیا د فقه هم نه مني خپله فقه مني نه مني وایي داسې هم کېدی چې ښځه به بغیر د ولي نه نکاح کوي ګوره سبحان الله چې غیرت په پښتو کې راغی نو فقه یې پرېښودو خو د رسول سم دپاره نه شي پرېښودی تو وایي حدیثونو کې دا مسله بیا نه مني خوش کل دا ذہنی نمانی نبی پس اگر فقم پر خورا او دا فطرت تے او دا صحیح خبر دا صحیح عقل دا صحیح دین موافقی خوش صحیح عقل رسول صلی اللہ علیہ وسلم دینا منع کرے دا خو مٹی ستوب دے چی اجازت تیور کرے چی جنیخ پل مرزی دا بکم زگی تا دا ولی پر ایک او بیا فساد تا گورا اسو مر جاخ جوڑی گی وس چی منگ داوی چی ولی لازم دے دا قسیب کی او چی داتی بلکو ختم کی نو بیاب کی پاتی سے شو نو ولی شرط تے دا زنان پا نکا کی او ولی سوک تے دا جنی پلار بیاد آغا پلار او دیسی برا زا چی بجوی کی برا سوکی پلاری یاد آغا پلاری یاد آغا پلاری ندق باول کی نی دا طول ناولانی مرحلہ دویم دا دی خزی زوے کی او بیاد آغا زوے بیاد آغا زوے دا سلسلہ ویسی کتا جی که دغه کې څوک نه وي نو بیا یې ورور کوم چې د مور او پلار طرف نه دی خپل ورور او که هغه نه وي نو بیا هغه ورور چې هغه د پلار د طرف نه دی د ولي دی او که دا دواړه نه وي نو بیا درې دواړو زامن یعنې رویرونه د هغه ورور چې هغه د مور پلار طرف نه دی او د هغه ورور چې هغه د کوم طرف نه دی د پلار طرف نه دی که دغه هم نه وي نو بیا د پلار ترونه یا دا پلار طرف نا چی کم ترو نئی دا دو بگی بے کینو دیسی بدا غسل سر بانی جا او کئی سوک نئی نو بیا دا غوخ باچا خلیفہ قاضی
هغه د دې زنانه څه شو؟ هغه ولي شو. دا مې فائدې لپاره ته ذکر کړ. نو دې زنانه چې کوم سوال کړی دی، هغه دا دی چې زما پلار زما ماما کینولی و، نو دا نکاح صحیح ده. ولې؟ ځکه چې دی ولي وکیل کینولی دی، نو دا وکیل ماما نه که پردی سړی وي نو نکاح څه ده؟ صحیح ده. ولي خوشتي ولي اجازت هم شتي، خو ولي وي مثال که زه لرې یم پلانی ته به کې کینه زما د طرف نه، نو دا نکاح چې دا جایز ده. او دې خور ته موږ وایو چې دا وسوسې او دا شکونه پرېږده، او نکاح تازه کولو ته یا بدوین پرې تړلو ته ضرورت نشتي. والله اعلم.